ستړي مشي زه سنا صافم د نن جون ومه نړۍ دا وخت را سره ګوري د طالبانو حکومت یو چارواکي بي بي سي ته د هغ مکتوب کاروالې تایید کړی دی چې د طالبانو مشر مولوي هبت الله خونزاده پکې امر کړی چې د خزینه دولتي کارکونکو معاشونه 15000 افغانۍ وټاکل شي د دغه حکم لمخې د ټولو دولتي خزینه کارکونکو معاشونه د میاشتې 15000 افغانۍ یا شاوخوا یو اویا ډالر ترټیټ شوي او ټولو ته یو ډول او مساوي اندازه معاشونه ورکول کیږي په دغه حکم کې راغلي په حکومتي ادارو کې ټول خزینه کارکونکي چې د تیرې ادارې له لوري پر دندو ګمارل شوي او اوس هم ورته معاشونه اجرا کیږي د هغوی ټول معاشونه دي په بودیجوي او غیر بودیجوي واحدونو کې 15000 افغانۍ وټاکل شي په دې حکم کې دا نه دي پټګ شوي چې یوازې په کور ایثار او ټول خزینه کارکونکو معاشونه دي 15000 وټاکل شي او که د هغو هم چې دندې ته ځي او ورته اندازه د هغوی ته هم ورکړل شي او کنه د افغان میرمنو اندېښنې او غبرګونونه څه دي میرویس میخیل په دغه رپورټ کې ورته کتنه کړې یو بل فرمان د دولتي خزینه کارکونکو د تنخواه په اړه چې پکې ویل شوی د ټولو خزینه کارکونکو معاشونه دي یو ډول او 15000 افغانۍ شي دا نوې پریکړه افغان میرمنې څه ډول انګیري پریکړه شوې ده چې د هغه فاساس په دولتي خزانه کارکونکو معاشات به د هغه پریکړه فاساس کمیږي چې دا په دې اوس شرایطو کې ډیر زیات سخت دي ځکه هر څوک چې بیرون وزي کار ته هغه یو لوی کورنۍ تر شا لري چې د هغه سرپرستی به کوي د هغه مسؤلیت به مختوري مالي کومک به کوي هغه فامیل سپورټ کوي به نو ماشومان به لري خویندورونه زړه مور پلار به لري د هغه مسؤلیت په غاړه لري نو مجبور دي چې هغه وزي کار وکړي او دا چې دولتي کارکونکي نارینه او ښځینه یو شان حق لري چې هغه نارینه هم کار کوي خزینه هم کار کوي باید دواړو ته یو شان حقوق ورکول شي د دولت په چوکاټ کې دا یو بین سفیر راځي چې هماغه کار خزینه کارکونکي هم کوي نارینه کارکونکي هم کوي نارینه او ته معاش یو اندازه ورکول کیږي او خزینه او ته معاش کم ورکول کیږي دا چې ټول ته پته ده دولتي کارکونکو معاشات خو لاوله کم وو نو د دې پر ځای چې معاش لوړ شي نو هغه دا معاشات کمیږي هغه هم د خزینه کارکونکو نو دا موږ ته په غیر مستقیم ډول جواب راکول دي چې تاسو یعنی وظیفې ته مرزې که یو مرمن د خپل ټول کورنۍ یوازینې ګټیالې وي د دې پریکړې سره به څل لاس ورکړي زه خپل یو معلم یم او 8000 زما معاش لرم زه د کور کرایه هم لرم او د کور مصرف هم لرم که دا ماشونه د موږ کم شي موږ ته به ډېر ستونزمن وي موږ به خپل مشکلات خپل کرا د کور خپل د کور مصرف به موږ څه رقم پوره کوو دا موږ ته ډېره ستونزمنه ده د ملګرو ملتونو د شمیرو له مخې د افغانستان لویه برخه وګړي په فقر کې ژوند کوي او خایي د مرمنو د تنخواه راکمېدو سره دا حالت لا خراب شي اقتصاد پوهان وایي د طالبانو له واکمنېدو وروسته او افغانستان کې د بیوزلۍ او اقتصادي ستونزو له امله چې یو لامل یې پر طالبانو بندیزونه دي د افغان مېرمنو ستونزې د پخوا پرتله ډېرې شوې او له سختو اقتصادي ننګونو سره مخامخ دي او دا حکم توپیرش چلن غنی د دې ټولنیز عدالت له نظر او د مدیریت له نظر یو ښکاره تبعیض او توپیر چلن په عین حال کې د کله اقتصاد نظر دای و مناسب حل نه رند چې خزینه کارمندان په کور کې نه وي او غوته معاشات حواله کیږي ځکه دا کارمندان البته ک نارینه وي خزینه چې په پاما برخه کې د خدمات په برخه کې وند ون لري ټول اقتصاد کې دی هغه کار نه حسابي ولی اداري امتیازات یا اداري معاشات تر لاسه کوي چې دا خپل د اداري پرسو بلامل هم کې زما په نظر باندې کوا کند یو څوک دی د حل په لټه کې وو سي خداده چې خزینه کارمندان هم دي نارینه کارمندانو په شکل باندې خدمات په برخه کې عملا ونډه ولري په کارونو کې حضور ولري او د خپل کار او مولدیت په اندازه باندې امتیازات او معاشات ترلاسه کړي
د طالبانو حکومتي سرچینو بي بي سي ته منلي چې د دوی د مشر هغه حکم چې د خزینه دولتي کارکونکو د معاشونو د کموالي په اړه ځینو رسنیو کې خبر شوی واقعیت لري، خو په دې حکم کې دا نه دی په ډاګه شوی چې یوازې په کور ناستو ټولو ښځو کارمندانو معاشونه دي 15,000 وټاکل شي او که د هغو مېرمنو تنخواوې دي یو اندازه وټاکل شي چې همدا شیبه دندې ته ځي. د همدین روخانه ټکو په درلودلو مالیه وزارت ویلي تر راتلونکي میاشتې به دا حکم نه پلی کیږي که په ځنډ یا سملاسي وي. په دواړو حالاتو کې د ځینو لپاره دا پریکړه د ښځو په وړاندې د طالبانو د چلند یوه بله جنجالي مسله کیدلی شي.